یونس علیہ السلام دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے تقریبا سو او سو اتیا کالا مخ کے تیر شوید او نیم سو کالا یا ات سو کالا تقریبا او کم علاقہ کی دی تیر شوید موجودہ چکم عراق دے دا دے عراق پا علاقہ کے یولوے دریاب دے دا دجلے دریاب ورتا ہوئی دا اغی دریاب سرا یو مشور خار دے چی اس موسیل ورتا ہوئی دی موسیل خار تا دا دریاب نا پور غارا چکم علاقہ وا دا دا حضرت یونس علیہ السلام دا رسالت او دا پیغمبر زیو رب العالمین دا سی یونس علیہ السلام دا سی او ہستی ٹول پیغمبران دا اللہ ذو الجلال مقرب او رب العالمین تا نزدی دا اللہ بندگان دی صالحین دی دا امت پیشوایان او راہنمایان دی خو حضرت یونس علیہ السلام کی چے کم زہد و کم تقوی و او کم صالحیت او صلاحیتون او پک رب العالمین خود و صبر در رب العالمین حکمون تا اغا انقیاد او تابیداری دا طول پیغمبرانو کی واخو یونس علیہ السلام باندے چے کم ادوار تیر شو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو ذل افرمائل چے سوکت دا نوئی چه انا خیر من یونس ابن متا چه زد یونس چه دا متا زویده داغنه بهتره او کچا دوی چه زد یونس علیه السلام نه بهترم فقط کذبه دا دروغو دا بناوه یو خدا نبی کریم صلی اللہ علیه وسلم دا حضرت یونس علیه السلام یو شان خی او زمان علماء لکی دیده که یو چیره پیغمبر علیہ السلام لخو اللہ دا تولو پیغمبران نوچه تا مرتبه ورکلینا ورفع بعد وهم فوق بعد درجات انبیاءو که یو پیغمبر دا بلنا اللہ پا دیکی بہتره پیدا کلی دیو نبی علیہ السلام فرمایی انا سید اول دی آدم ولا فخر دا تول آدم علیہ السلام دا اولاد سرداری و ما لسه فخر نشتا و نز قبر لوی نکم نبی اسیم نبی علیہ السلام فرمائی کہ چاہ دوی چیر یونس علیہ السلام نا دے بہتر ہے نو دے دروغ نبی علیہ السلام خود دروغ انبیاء نا بہتر نو دا مونگلا دا محدثین جوابو نا کئی خو آسانا گن دے خبر جتا سو پی پورا سے بعد وقت کی او صلیوی فلانکی دے فلانکی نا غور دے خدا بل دا غبل شان و سر خراب کی دا آغا نا غور ما اسا بے کار دے اغسد قطع دے اغسد دلان دے مرتبے نو پا دے نسبت چے سو کوئی چے فلانکی پیغمبر دا فلانکی پیغمبر نگوڑا دے او دا بل پیغمبر شان کم کی دا اغسد بیزتی پا کے راشی دا اغسد پا کاوی راشی پا دے نسبت باندے دا پیغمبرانو پا میانس کی دا غوڑا والے بیا منا دے دا نشے بیرے چے فلانکی پیغمبر دا یونس علیہ السلام نگوڑا دے او یونس علیہ السلام سپا کاوی وسر رازی دا بیا دروغ دے دا بیا گناہ دے او کدے یونس علیہ السلام سپکاوے و سرارہ نوالے او دوئے چیدان دا اللہ یو جلیل القدر پیغمبر دے او ریرہ برگودی دا ہستی دا او دا نبی علیہ السلام مرتبت بیا دا ٹھولو نزیات دا دا بیا خیر دے پدی طریقہ بیا ویلش خو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صرف دا یونس علیہ السلام نم اخلی و فرمائی چی گورے کچھا دا خبر اوکرا کہ دا یونس علیہ السلام نم بہترم گورے دروغی وی دا با قطعان بدا سے نوی دا غشان بنا کمی دا اغا عزت و احترام بساتی نو یونس علیہ السلام چی کم علاقہ کے پیدا شو او پیغمبر چی کل اللہ نبوت ورکی نو گورے ٹکتا نبوت دیلوے شان دی دیلوے عزت تی خو گورے دا نبوت زمدارے رہ رہ جائے پس سر چی کم بوجھ پریوزی کنا او کم زمداری پس سر راشی دا اخوا دی اخوا سرے و عام انسان دا بوجھ نشی بر راش کولے نو رب العالمین پی زمداری فوراً واچولا لارشا نینوا خارتا او آل تک خلقو تا تبلیغو کا دعوت ور کا او زمان دا عذاب نے ہویا روا او دا یو اللہ ذو الجلال عبادت تخلق رامائل کا اور راجے کا بزا اللہ حکمو یونس علیہ السلام روان شو یو سر بی بی دا دو سر زامن دی دی جی پا کملانا بانی تل آل تی او خوال راغلی خوال راغلی دی او با پا کی بیگی بعد وقتی بارانو شی خوال راشی
اگر خوار چی بیا کینی روز دو دری خامخا خلی دا سوچو که چیرا اس قضا انتظار کو ما چی دا خوارو بکینی دا رب العالمین پا حکم که خونا راستی رازی تاخیر رازی تا پوسیو که چی دا خوارو دا بس امردی وی چیرا را خود دوم ردی چی سوی بی پوری وطی چی هم خلق بند علاقه بی پوری وطل دا چلیو که چی یو زوی دا دریاب پا غال بانده کینو چی بچی تا کینو او بل زوی پا وگک او خزه دا گوت نونی ولی چی دا خزه با پوری باسم نو بیا براشم دا بل زوی با پوری باسم لوی خوارو چی دا خوار دی میانستا شوی دی نو دا غزه که دا دا خپا خویده لی چی خپا خویده لی دا نو زوی تی دا او گیه نپروده دی ما شوم اخو دریاب دی غلغله وی چی دا سنگ ما شوم پسی عمله کرده چی دا ما شوم رو چد کم خزه دا گوت نقلازه شوی دا غم او بو یولا ور از مایش امتحان تا از گوره کن من دی جوڑ اکلده چه یرا اس دا خزز رو نسما یا دا ماشوم بچه خو خزم دا گتو نو وطل و ماشوم بچه ام دا رازی دی خواتر بل طرف تا اغا بل بچی پس چه گوری شرم خود اغا خلکی نیو یا غرنی می تا رسوله من دی شرم خنم بچه سو خلاص زنگل تا دی یو بچه لا بل تیو بو یا خزم تیلا دا ازمایش سخت ازمایش و امتحان یو سوی الوان دی که یو بچه پا او بولو شد او دیو انسان مخ که چه بل مچه شرم خود تخته او خزا و سرد اغمو بیوسی او نام و نشان و پتمو نلگی او بعضی وقت سالی وی که نا یه روی بچه صبر و که از وید من شد یه روی بس آقا ارمان که دا لاش پیرا تا میلو شوی وی که بعضی وقت سالی ارمان که خیر دی که ملوی خود چه لاشی میلو شو پکبرو لازونو خوی خخ کم کن دا بیا دیر افسوسی که دا بنده اولاد یا رور یا خزا یا سوک مرشی و دتا اغا دا مرونی نا پس اغا لاشم معلوم نشی اللہ اداس امتحان نا مسلمانانو ساکی بہر کیفو اس جوڑا نشو اوز دا اللہ حکم خودے کنا زرب العالمین را کرم تو وام غشتلتا انا للہ و انا الیہ راجعون او لار پا دریاب بانے پوری وطا چی با دریاب بانے بل طرف تا پوری وطا زانی اور اسو اغا قوم تا چی کمو درب العالمین خود لیو کہ اغی تواز نصیتو یا غار کی دیر شو او سحر براوتا قوم تا بے نصیت کو او ما خام بتا غار کی نیکورشتا نجومات سے جب اکش پتی رکی نسو کولا زیور کئی او دعواز کی چیئے خلقا تاسو چیئے دکم بوتانو عبادت کوئے کان امتراشی لگی دا ٹول دروغ دی او دا یو اللہ عبادت ہو گیا اگا اللہ چی زمون خالق دے زمون مالک دے منگے پیدا کری ہو او دا بوتانو دا عبادت پرے دے نگورا که دا بوت پرستی او دا شرک دا باطل او غلط دینم دے خود چی دا چا دین دے دا غی مخ کی دے خلاف آواز کیا خودان لکار گورے گو او زمون پل مذہب دے که سڑی راشی او زمون پا مخ کی زمون دا مذہب خلاف آوازو کی نوچے چا کی مسلمانی او نابا پی ام لخا مخا کی ندارا که دا بوت پرستی خود آقا قوم مذہب او دا غی دینو نوچے دا آوازو کن آغی پر آکی خود وی وہ وی وہ خا زمون دا چې کم خدایان ور جوړ کړی دی او دا سجدی ورته لګاو او دا زاره ورته کو نظرونه او صدقې دی په دا اوسه کار شو نوی دین دی راوړه نوی مذهب دی راوړه دومره وه چې به هوش رب العالمین به مرغه را وسله مرغان اغي به دا وزر په بو کې لم دی کړه او به په دې باندې به پونه لکوله دا پیغمبر معجزه ای بیا به تیغه مارغان که ستاسو خیال دا مارغان کله کله په دې ګرمۍ کې چې دا تو والي نو دي دا وزرې په دې اوبو کې بیا رپی ما په خپل تاسو به کتلي هغې به لاړه دغه وزرې به یې په اوبو کې ووالي او هغه به راغلې او در پاسه به یې غپونه لکوله چې هوش کې به راغې بیا به ورغې قوم ته به اعلان وکړې قومه د الله نه ویرېږې ګورې مه کوې یو الله ومنې او دا کم کاڼي چې تاسو په خپلو لاسونو تراشلې دي دا پرېږدی ګورې دا هېڅ فایده نشي درکول هېڅ نقصان نشي درکول یو الله عبادت وکړې قوم مالدارم ډیرو او مستم ډیرو او ټول مشرکانو شرک پہ کو دا حقیقت دې ګوري پدې مونږ له رب العالمین شکریا دا کول پکار دی الحمدللہ چې مونږ رب العالمین هغه قوم پیدا کړی چې مونږ شرک نہ کو الله یومن یو الله من الله سره مونږ شریک نہ من او قمق القوم بخبر الله سبحانه دې بوت جوړ کاو بیا ودراو او دا بل زوی راکې دا به باران کې دا به مې بیماره نه جوړي دا بران تکلیف لرکی زمونگ دا قیدر چی دا ضرر
او دا فیدی دا تکلیف او دا خیر مالک صرف او صرف یو رب العالمین اللہ چی او نغواری دا چاپلارم چا دا نقصان نیچی رسول اللہ چی او غواری اس بمنی اس او پل کور کے دا سی تکلیف پر تپیخی بیماری با پیخشی بل غم برا تپیخی اس بمنی او پلوی غم با گرفتار و مبتلا بش دا خیر او دا شر مالک سوک دیرونو یو اللہ وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ قرآن حکیم کے اللہ فرمائی کہ پتا سے تکلیف راغی ضرر راغی مصیبت راغی دا مصیبت بیر اللہ نہ بل سوک نشی لرکول دا با اللہ لرکے ڈاکٹر خو علاج کئی خو ڈاکٹر کی خپلا نا جوڑا شی اگر ازان بچکول شی سینسدان ڈاکٹر بادشاہ مالدار نواب غریب ملا امی ولی دا زمانی یو دیر اچس سڑی زان دا بیمارے یا دا مرگ نا بچکول شی نشی بچکول تا بس بچ زان نشم بچو تا بس بچ ڈاکٹر زان دا مرگ نی تا بس نا مرگ بچ سینسدان زان دا مرگ نشی بچکول تا بس بچ دا حقیقت تے گو ایو ڈاکٹر خبر کول ایو مریض تا ما دیو مرگرے دیو دوست اگر خبر کول ڈاکٹر لورا نیم زل بیمار وی ڈاکٹر لورا نیم وی ڈاکٹر ماتا وی ڈاکٹر مسلمان ڈاکٹر معلوم ہے وی ما دوی چی یرا فلان کی بریو خبر ادتا کون زل خست علاج کون خدا لکی سو چکا چی گوالی زستا جن یا سیکنڈ زیادو لے کمولے نشم ستا زندگی نشم زیادو لے اسے نا دادی سوچ راشی چی ڈاکٹر مال علاج کی زمان جن بس زیاد نا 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 ستا چی کما نیٹا دا ام پاقا نیٹا بمرے ستا چی کم جن دے و کما سا دا امکتا بھائی اگر نا زیادو لے نشم امار دارا نشم زیادو لے خنو علاج لانا بھی اصلا کے علاج دے لکم تالا جون دل زیاتو لري نشم علاج دا ډاکټران چې مونږ کوې دې لپاره کوو چې ستا کم ټیم الله مقرر کړی دی چې هغه تلک پاسانه ورورسته دا درد در باندې نه لګې خپې دې کارو کې وګرځي او لک تکلیف درته نه چغې ونه وې فریاد ونه کې صرف هغه نه ټی تلک پاسانه ورورسته او دا علاج کوم چې الله شفا واچي نو کوي وکي الله پکې شفا وانه چي کنه دا ډاکټر دې دنیا ګولې خوري او ماګه ډاکټر بیا په ډاکټرانو باندې ګرځي نه جوړي نو دا شر او دا خیر مالک سوک شروع اللہ شو تکلیف او بیماری ختم ان کے سوک شو اللہ شو تا زمان گا عقیدہ و زمان گا ایمان دے ان بوتانو ترام رام نکو دا نکو بوت پسر باندے بے شاعت واچول دا بوت پسر باندے بے غوڑی واچول بیا با ارتناس یو کس با بوزی ورتاو چے مچان پہ کی نہیں اگا شاعت بے بیا ساتل دا پا کی تبرک تے دا برکت تے کم بوت جلان نمچ نشی شرلے اب تالا کم لے زوے درکے تا نہ مصیبت پا کم زیادہ لڑکی نو دا منگ دا اللہ ذل جلال حمد ادا کہو دا اللہ شکریہ ادا کہو جدا منگ اغا دین دے اغا اسلام دے اغا مذہب دے چاہا یو اللہ منگ منو اللہ سر شرک نمن دا بدا دا یونس علیہ السلام نصیحت و اقبل قوم تا قوم برا گیر کہ او بے واہ او بے واہ بے ہوش بشو غریب دون بے واہ و بے ہوش بشو چی بیا با مارغان و وزر پا ابو کے لمدو لے دل پاسا بے ترم کیا گانے کو بادشاہ تا پتاو لگی دل بادشاہ را ویراوی غوڑا مخامخ ایزان ته حاضر کستا سس چغیر جوڑی کڑی زمون پا علاقه که اولوی اختلاف زانم پا خلقو دیو وها اختلاف دی جوڑ کڑی دا سکے تس مقصد دیوی ذره یو اللہ بندیم یو رب العالمین زما خالق و مالک دی او دا اللہ لوی عذاب را روان دی گوره خدای تو گوره اللہ نو یاری دی قبر دی حشر دی اخیرت دی اللہ با حساب کتاب دا سرکی او دا دنیا دا دی لاول لنبی تا پوز بلا عقیدی در نکی مسلمان یو که کافر ہے خود اللہ نہ ہو یارے گے لوی عذاب نہ میارو استاد خیر لٹو بادشاہ سلامت او یو اللہ من خا نو عقیدہ دے رولا دی جیل کے واچے دل بس سزا ور کو خود جیل کے واچے او دا سے تن جیل کے واچے کہ دی پکی ادرے رہے ہوں بس بادشاہ حکم بادشاہان کو زل جیلو نہ بجور کڑے بو خلق دا پارا مسلم دا باد جیلو نہیں خراب خراب جیلو نہیں دی بو تو یو تنگا او تیار کوٹا کے غریب ور واچے گران دے اور بسے ہوا دا سی کوٹا کی واچ ہو چی دے پکی ادھرے دیم نشو دا سی کوٹا کی واچ ہو چی دے پکی سملاستے دیم نشو ڈوڑے بس کل چی منگا ہو گوارو ور بدر پسی کلاو ڈوڑے بدر در ہو کل چی منگا ہو گوارو نور بدر پسی کلاو با بدر در کو اچی منگا ہو نگوارو کنا دوسا آقا اللہ نا دے گوارا تکی یو اللہ دے یو خدے دے وقا مالک دے دا خیر و دا شر دے رزق ورکی و بورکی گوارا گران دے اور بسے دے وقتی باری پڑھ در سی اللہ سو حسن دا کم قیدیان غریبانان چی دا کافرونی ولی دی امریکی و برطانی او داس جیلونو کی خواران دی رکلی دی سر پولا پتی دشمنی نو اور سر سر دین او پی اسلام بانے خبر ہم نمون پشان مسلمانان نمون پشان دا اللہ بندگان خدا ابتلا اللہ پا مسلمان را ولی
دنیا دا مسلمان جیل دے دا کافر دا پارا خوشحالی و جنت دے نو دروازے اور پسی بند رکھوے دا کنا اللہ تا خود تچے گئے چی یو اللہ دے یو اللہ دے بادشاہ و تاوی چی دے خلقو لے خدا لے دکھ دور کم دا روڑے خود دور کم دے خلقو لے زباد سے امرا دے خلقو او تاوی نا بل اللہ مشتا زما در باندے رزق بند او میں در باندے بند دیکھ لے او سا قفل خدا تر چی گئے چی دلے در کیو جنان دے اور پسی ہوئے خلام میرا بان بادشاہ دے کیو سورہ دے تیرے شنو بادشاہ قفل وزیر تاوی وزیر سے پلال شاہ بگور وزیر تر وزیر تیرے شو سلیخ ویلو گی مڑی تیرا او باسا ایک پل سامل و سر اوکو پرے لگا سختی خون ورکلا کہ تو بیستی خوڑے رکھا دا کہ نا او باسی چی برابر ایک ورش وزیر سے ورکی چی کم دا جیل وزیر دے دا جیل خانہ جاتو چی اغا سنگ ورکی جرندے کلو کلا اگا خدا خیالو چی دا وات تو یا نها لس رو دیار سو چی بھی دا تیر شوی دی پا دا باندے او تیارم دا او بم نشتا دوڑیم نشتا او دا دا تنگا کوٹا دا چی اغا سڑے پکے ادرے دیم نشی ملاستے دیم نشی بدے غریب پکے مڑی او کا مڑ نمی نو پسا اخیری چل گو مجھے دروازے سنگ کلاو کلاو دی وزیرو قتل نو اگا تنگ کوٹا دمرا و تعالی فراخا کل دے چھ سمرا دے نظر لگی سمرا جے نظر لگی اللہ کولی چھے کنے چھے کولی چھے عقیدہ نظر او دارا پیغمبر موجودہ دے اگا تنگ کوٹا دمرا کلاو چھے سمرا دے پکے نظر لگی یوا اگر کی یو مزیدار قندیل برن یو قمقم و چراغان لگی در دیو ناش نارانا دا پکی او مخی تخشتخ کل مزیدار آلا بطک پروت دی پکی او بپرتی دی او دا انگورو غنچا کی پکی پرتی دی او دی والا دی پا منزا حد دیونا سر سر وزیر چی او قتل حیران شو وطا بار روزی گوری والا کتا دا جیل اگا والا کودا گیا نوا خو من کودا گیا دا او تنگ او دا خلدون فراخ را چی دی پ او دی رانا تا وګوره داسې رانا خو ما چېرته د نورم نه دی او بیا دې اوبو ته وګوره یخې اوبو ته پرتی دي بتکي کې ته دا چا راوړي دي دروا او دا اوبه چا راوړي دا ځای چا کولو کو ورته دا انګور ورته مزیدار اعلی پراته دي بس هغه پوه شو دا وزیران خو مخیاري کنه دغه سلام وګرده وروره معافي غواړم دا چا دا دا ځای راته سنګ کولو دي دا رزق او دا اوبه پیدا هغه ذات چې زما ورباندې هغه ذات چې زما خالق دي زما مالک دي از یه رزق مالک دی دا آقا ما تر سکری نا غار تا تا را باین تنگ کرد تاوی که غلا ری دا غا دما لشتا کرد تاوی او ببیر باندی بندی کلی او بزور کن دوڑه زور کن او باو دوڑه زما پا اختیار کردی اگر تا بل پل زوین دست اختیار کردی دا دلوی اللہ پا اختیار کردی گورا مالو سلده او براکی کنن را کن مال رب العالمین دوڑه را کن را او وزیر و تاوی چیر دا خون اپوش چی دا خون ایک بندر دا خون ایک بندر برگزیده بندر دا خون واقعی چی وی ته ما سره به سیم داد وکړي وی ګوره مکه عمر کرا روان هغه وخت کې نصیحت وته کوي دا قبر توره تیار را روان دا الله عذابونه را روان دي وی بالکل مې ومنل سو وی پیدا وا چې الله یو دی او ما دا الله رسول منه دا الله پیغمبر مې ومنل وی ما سره به الله سو کی وی دا کومه تیاره کې تولې ده چې ما باندې الله رانا کړ دا قرنګي دا قبر تیاره به باندې رب العالمین دا قصیر نه قبر با داسې را باندې الله فراخ کړي لکه دا کوټه چې ما ته فراخ کړل او قبر کې به الله دغه سې رزق درکړي لکه په دا تنګه کوټه کې چې ما درکړي اسانه خبره ده نو ګوره کړه قبر تیارو د دې دا کوټه او قبر یو چې ما ته الله څونه فراخ هغه پاک اسات هغه وزیر صاحب ایمان مسلمان لال بادشاہ ته الو جی صاحب واقع خدا سے سره خو مونږ کوټه کې جنند کړې ده کوټه نه الله داسې جوړ کړې رزق اور سور د پراته بادشاہ خو یاو اپوې شو چې دا خدای الله پیغمبر باندې اس کا دیوا جنم نیشم ہو جائے اللہ پا قہر نشی کہ سزا ورکم اللہ پا قہر نشی او کہ مانا میں خوب آدمہ بادشاہی جی خلق ٹول لگے مرگری کی گی ٹول خلق لگے مرگری کی گی مانا لے خویم نشم راشد وطن نبی او باسا زانتے حاضر ویدا سے کار دے چی تم ہم تنسیت کیا نو تم میرا بانیو کا من دی دل تن پرید تو دا من دا وطن نو لار شو دا من دا وطن پرید اوہ کال حضرت یونس علیہ السلام دیو تنسیت گوارے ہوگی اوہ کال زمون دا وطن پرې دوزه او کنه پرې دینو بس بیا موږ سزا درته وجنو داسې دوک دمکی ولا نور هغه ته پتا و چې ته ځنه نقصان نشم رسولي که نقصان رسوم نو زګیرې ځکه دا هغه منقبت او دا هغه غلوی به ته معلومه شو حضرت یونس علیه السلام ورته چې روان چې د بادشاه نه وتوې زه خو یو خبره درته تاسو خو ما شړی خو ګورې مه کوی ګورې ارمان به راپسې وکړو چې وی شړه رب العالمین دوباره راولېږوې ورشه بیا ورشه اغوی تالا دمکی ورکا و آخری او دمکی ورکا ورطا ہوا چه گوری کتاسو زما دا دین او نمن
سلویخ رو دی بس پتا سو بازار پاس او عذاب بدا سی چی پلومبو درے رو دو که مخونم تک زیاری بیا درے رو دو مخونم تک سری او بیا درے رو دو مخونم تک توری او پلا سمر از باندی بدا سی عذاب راشی چی تاسو ٹول بتا با برباد شی چراغ قوم تیر اعلانو که زای رو استانت دا سی نور و خلق و منتویری دی زکا غا عذاب دی پریشتونی نرابانی دی راش ندی من یونس علیہ السلام لا چی سنگ لالا دا دریاب غالی تورا سید چی کم فرات دریاب لوی ال تورا سید نو ال تکی دی ناس چی سلویخ رو دی پورشو چی سلویخ تم رزم تیر شوا یو سلویخ تم هم تیر شوا غلط رو دیم تیر شوی یو شپون کی را روا یا شپون کی جی سنگ راغی نو یونس علیہ السلام دی تپوس پی تم نینا را وی دی نینوان وی خلقی سنگ دی وی خوش آلی وی تو تیر آلی وی زر آلی چی تکلیف ایسم نیشت خلقی پا خپل خپل پٹو کے خپل دکان دارو کے و مزیع وی شوی شرا دی عجیبا علاقی سوچ کری چی اللہ ما سر خودی دا وعدہ کرو دا سوش بل سر راغی غنی تپوس پی کاغم مرتا باس خپشو نیغ لال پا دریائی فرات باندی ورغی چی رب العالمین دی خلقو سر بس تری کی سنگ لگو بل پا دی قوم کی او صفتو اگر صفت منکم نشتا اداو چی دروغ بینوی قطن دروغ بینوی او چی داغی دا بادشاہ دا اعلانو کچی چا دروغ وی ملک وجنے دا دروغ جن داغی پا قانون کی سزای موت مرگو بس چی که چا دروغ وی سر تی قلم کوی وجنے نو دیو غریب لکی وی چی کزو سوال لمانو قوم تاقو عذاب ملو نشو او ما خورتوی رو چی سلوی خوزی پس با عذاب رازی نو داغی قانون خدا ری ما با ملم کی او بل خباب شو چی اللہ ما سر دی وعدہ اکلا او ستا پا وینا بانی ما خلق و تعلانو که چه عذاب را زی اللہ کا عذاب را نغیدہ بس کی دیده که حضرت یونس علیہ السلام لگ تیزی اکلا پکار داوه چه در رب العالمین دا حکم او دا وحی انتظاری کلی و دا اللہ دا وحی انتظاری و نکا او نیغ لال دا دریاب غالی تو پا کشتے باندی پوری غالوس پوری وزی کشتے تو خد پا دی اللہ اس خپشو یہ تاکو بدا ما دا وحی انتظار گنے ندکل یونس علیہ السلام پیغمبر دی انبیاء دا گنان اللہ پاک ساتھی دا سا غلطی ندا خو صرف دمرا چلوی انسان که معمولی غندم دا سی او عمل اوکی نو پا غبان دے گرف زیاد را دی ایو سالی بلتا ہوئی کیا نا اللہ کوئی تا دا غلطی والے اکڑا ویجی اپلا ویجی اپلا کوئی تا والے اکڑا تاسو که پا دنیا کی عرص کوئے اسم نشتا تاسو لنا جنک تاو نرلہ دوزاشتا دا سمزان گانا لیلی چی تاسو بس طول پاک پاک ہے خوک مولا غریب ما مولی غندیم پک اگا کی دی نو وطا گوتا ما گورا کن مولا سے گورا وطا کن لیکن تا طول رس پچا قلو کی دوب گرزے او پا نجاست او پا گندگے کی دروغ وے دوکا کے غیبت کے چغلی کے حسد کے بغض کے او ملک تی پا مخا غستے لنو که پوٹے مولا قدم کوک کے خود کنا قدم بیم کوک نہیں خے تا تا باسی دا غاق اخ پا گا گخ کاری نو لوی نقری بر جوڑی کو با دا خدا شان دی دا یو رواج با ہر کیف حضرت یونس علیہ السلام خود دیر وی شخصیتو نو گناہ نوا غلطی نوا لیکن رب العالمین پی خفا شو چی تاغو با دا ما دا وحی انتظار کرے ما نا با دا تپوس کرے چی اللہ دا دی سو کرے نو ما بجواب در کرے نو دا ما دا وحی انتظار دی انکو نیغ لارے وَذَنُّونِ اِذْ ذَهَبَ مُغَادِبًا قرآن کریم کہ اللہ کب والا مئی والا مئی والا اِذْ ذَهَبَ مُغَادِبًا پا غسلا کشتے تو اور مخام بخش کہ غیو تو قتل او دا خوڑی نورانی مخوالا نیک سلی معلومی گی خس سلی معلومی گی چرت دی سیبا تو آگے طرف تدم را خیج اخو با لوی لوی کشتے با دا واری واری نا لوی لوی بادمانی کشتے با پس اونو خلق با پکنس او خط کشتے تا کشتے چرا دریا میانستا شو بس گرداب پیرا هواگان امرالیو چپے امرالیو کشتے دا سم اولی دا سم اولی تولو خلقو اللہ تا چگے جو یا اللہ دا سو دا سو وقتی بیا کافرم اللہ تا چگے جو قرآن حکیم کہ اللہ ہوئی کنا ویدہ خلق کی مونک کشتے کرا گیر کو کنا یا پازاب کی گیر کو دی بیا اقبل بوتا نہیں گیری بیا یا اللہ تا چگے دا کشتے چکم مان گیر یو کم ڈریور دے اگا پا کیلانو اللہ کوئی دا سکار دے زمائے و تجربہ دا آ تجربہ میں دادا آقا زمانی کی خمریان و غلامان چھے کم رئی دا خپل مالک نا تختی دلی وی او زمان پا کشتے کے سور شوے دے نا زمان کشتے غر کی اگا مرئی زمان پا دی کشتے کے چھتا یا عمرئی دے او دا خپل مالک نا دا خپل مولا نا تختی دلی دے میرا بانیو کی اغزانو خواہے
اذانو کا چا غمم لری او گا اغزان نہ خایا ٹولا کشتے گھر کی ٹول مرو چا کار سر جزان کھے یو سڑی وچ ز گھر کی گم دا ٹول دے پکے گھر کی مرے جان چتا کھے یونس علیہ السلام پوے شو وے پاسے دے زار مرے ایم تے خپل مالک نو خپل مولانا لا تخت دے لیم اگے تے کی نا تا غنی تا کو دل خین سان وے نہ کنا پوے شو کنا جے خپل اللہ دا حکم نہ بغیر روان شے وے اللہ ما تا حکم نہ نکلو دا اللہ دا حکم نہ بغیر کیشتے اگر خاطر وے زا غمرایم ما دا رب العالمین اللہ نم ناخلی کو ما دا خپل مولا دا خپل مالک نہ دا خپل مولا نہ دا خپل مالک نہ دا قسلا روان شے وے ما او دا کیشتے دا اگر کیگی او ما غور دے وے نہ قران حکیم کے اللہ تعالی فرمائی فساہم فکان من المدحدین قران دازی او کلاوی کہ ننا قران دازی کو ددن عمر او خد بیا قران دازی کو بیا ردن عمر او خد بیا قران دازی کو بیا ردن عمر او چ دا ما غم رائی دے کہ د خپل مولانا د خپل مالک دی اجازت نہ بغیر راغلے تفسیر ماجیدی لکھی چھ دریا پر کشتے پر غار او دے کہ تاسو میں نہ کردا د خپل ٹوک کو تے کہ ساتھ رواج دادی دم اگر مانگی تو استاب رواج او طریقہ دار کے کم غلام تختی دلی دا مالک ناغا و غردے کشتے بتا تو ٹول بچے کے خیر دے اس اگی ویلے رکھا دے وینی وہ دریابتا او غردو وچے دریابتا سنگ غردے اللہ فرمائی فلتقمہ الحوت وہو ملیم کب ورتا قلوازا لوئے کب اجدہا پر دریاب کے لوئے کبان او سمشتا لوئے کبان دا غرون و غرون عمرو دا لوی لوی حیوانات عمر غٹ غٹ کبان دی پکے یو لوی کب اللہ قرآن کی فرمائی خلا ور تواز اکلا خوچی دی سنگ ور ٹوپ رو بس آگا کلپ پا دا خلا کیو نو تیرے کشتے خو بچ شوا خالکم پریشان شو خپا شو چی اللہ دا اسو شو او دے کب تیر کب فل تقا محول کب یو الواق سر قرآن حکیم کے اللہ یو نوالے سر روغ تیر کب اللہ کب توی گوری پام کوا دا یونس تا لما خوراک لگوری گیرے لنے در رسو لستا خوراک نا دد گیڑ استا دد پار استا گیڑ جیل دی جیل اگر دریاب کے کب چکر روان اور اللہ تعالیٰ دا اغاغ خیت او دا اغاغ سرمن دا سکل لکا دا شیشے پشن شیشہ کے جو انسان تا دیوال اختیاری دا کب پاگا گیڑا کے دے سکی پاگا جیل کے سکی اللہ فرمائی فنا دا فی الظلمات اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پا تیارو کے اللہ تاواز یو تیارا دا دریاب دا بو بلا تیارا دا شپے دا بلا دا کب دا گیڑے تیارا دا یو تیارا ندا اول تصوی پا من خلقو جی مصیبت راشی نمون گڑے وڑے شو بیمار شی سلے کر گڑے وڑے شو اللہ ذرے سے کر بل سوک نشتا اللہ غفلان کے کو گناہگار دے اپا ایشو اشرت کی دے وزر را گیر کریں گورا دا مک دا خبر مکہ ہوئے گورا دا لیر خطرناکی خبر کہ کلم مصیبت راشی نو اللہ تا رجوع کے توبہ و باسے رب العالمین تا اللہ سر من نے جنگ کولی شو نو سر زور کولی شو نو سر زبن زور رسی زبن یو یو بیخت یو یو اندام یو یو گتا دا دا رب العالمین پہ اختیار کی دی گورا چھ صدر سرکی اللہ سر کولی شو بہر کیف التسوی فنادا فی الظلمات فظنون اذ ذهب مغاضبا فغصہ کی قوت کب والا اللہ کب کب گیری تو رضی کرتا فظول ان لن نقدر دا گمان ہے چھے مونگ بدوائیں سے سختی رانا ہوئے سختی بر نقدر نقدر قدرت توی دا طالبان پی پی نقدر قدر اقدر بدو مونگ سے تکلیف پرانا ہوئے فنا دا سے کب گیرے تاو دا دریاب چرے تا مول
او التا واس کی فنا د فی الظلمات الله لا اله الا انت یا الله استان بغیر بل الله ګور نشته مکه اواز کی کم چې پزما کبل اواز کو لا اله الا انت بل معبود نشته به استان یا پروردگار سبحانك یا الله د هر ابن قطا ګور الله فی پد کی فریادونه نه کی ګلی شکوی نه کی سبحانك یا الله ست تسبیح و یا الله ته د هر قسم عیبنا دا هر قسم نقصان اللہ پاکی انی کنت من الظالمین پروردگار ما زیادے کرے زیادی کہ ان کو نظیم چستا دا وہ انتظار میں ندے کرے ما زیادے کرے سو رو جدہ کپا گیڑا کرے سو اوور وزی وئی سو کم زیادے خو راجح روایت دادے چیش سلویخ رو جدہ کپا گیڑا کرے 40 دن الکوی دا کپا دے گیڑا کرے ساسنگا دشتا بازی خلق خدا سے مشتا کرے کپ دے گیڑا کی دادی ساسنگ ہے نا دا مور پا گیڑا کی چی ماشوم جم دیوی او پرو دا ساسنگ ہے اللہ دا طاقت نلری کپ دے اوبو کی جم دی نلی اللہ غلی دا اکسیجن انتظام دا اوبو نکڑی نو چی قبل اللہ دا اکسیجن انتظام دا اوبو نکڑی او دا ماشوم پا گیڑا کی چی دا ماشوم چی دا مور پا گیڑا کی دن پرو تیا غلا ال تا کی دا اکسیجن انتظام کی نو دا یونس علیہ السلام دا کپ پا گیڑا کی نشکولے خامقا کولی تو التا کہ سب اللہ تا پروتے او دا لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین نو سب برا پا اسمانونو کے دا اللہ دا عرض سر پا خوا کے التا برا فرشتے اللہ تا وی اللہ یو آوازو ناشنا گن دے آواز او دا آواز من چھتا مخی ندے ولی دے او اللہ دیر دا جزے آواز دے دیر رو رو لگیا دے او ستا یو بندہ اللہ تا یاد دے ولیر غلی غلی آواز اولی خوچے اللہ دا پتہ نگی جی دا بندہ دے کم زے دا انسان آواز اولی خوڑیر دا جزے اللہ دا سر معلومی گی لکا جدا انسان چتا دیر مضبوط زے کین خط دے اللہ و گیر دے بھائی سالے چی چتا گیر شی کنا ستا ہو دا مرے و گیر شی نو کدی آوازم کئی دا مرے خفی کنا نو دی زور سرک آوازم کئی خوڑیر معمولی آوازی دا خلی ننوزی اللہ ستا سوک بندہ دے ارسو چی دے یا اللہ او چتا دا سیو تکلیف سرا و غم سرا او دیر سختے سر لاغا آواز رازی واللہ دا ممازدو لکا جتا یاد ہے یا اللہ دا سوکتے نہ غر کی راستہ لیشتا نہ بو کشتا نہ پہنچشتا اللہ وی دا ما یو بندرہ نہیں ولی وزا اللہ قدرت و طاقت دا سوال کوئے ہے چی اللہ تم نقبل گرفت نہ ساتے گو لوے نہ لوے خان بھئی نواب بھئی مالدار بھئی او دا دیر لوے شان و طاقت خاون بھئی خوچی اللہ رو نیسی کنا قسم پا اللہ کا دنیا یو طاقت ہے دیگو اخلاص کی دا دا خدای نہ سوال کرے مونږ په مستو کې پراته یو یا الله ته د خپل قهر نه او د خپل غضب نه محفوظ کړي بس وی دا یو بندر دی ولې دی یا الله کوم ځای کې دی وی دا کپ په ګیړه کې دی وو مې زمکي ګلان دي چکرې لګای الله دا کپ ګیړه کې دی یو یا الله دې سکه یل تم ما یاد ای او مارا نی ولې دی یونس علی السلام فرشتو الله ته زاری شروع کړ پروردگار دې خو بچ ته خو الله دې جیل نه الله راو بس دې جیل نه راو بس نو سلیخ رضی پس رب العالمین اگا کب خلر او چتا کلا او اولتے اکلے او دریا پگاڑو بندے او قرآن کے اللہ سوئی فلولا انہو کان من المسبحین للبس فی بطنه الى یوم یبعثون وے کدی یونس علیہ السلام دا کب پا دے گیڑا کی دا سب لا الہ الا انت سبحانک نوے او زما تسبیحات نوے نو تر قیامت پوری با دا کب پا دے گیڑا کیو دا بے سزا ہو دا اللہ پچا سا فلولا انہو کان من المسبح کدا تسبیح نہ دیکھا نا اللہ بیسا فی بطنی الائیو دا دریا دا کپ دے گیڑا کی تر قیامت پوری بکر قیامت پوری سو قبل بم اللہ جنور کرو قیامت پوری دل بم اللہ جنور کرو دا غبی جیلو پکی بکر خوزے یاد قلم منظما پر رحم دار دا کلمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین دا لیتا برکت دا دا پیغمبرانو کلمہ دا دن صالحین دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر خپل صحابہ کرام دا ډیره فائدہ مند او سب چې پچا تکلیف راشي مصیبت راشي بیماری راشي غم راشي دا ډیر ذات وای لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین او معنی هم ډیره مزیدار دی یا الله ستان بغیر بل معبود د عبادت لایق نشتا یا الله ته هر عیب نو د هر مصیبت نو د هر یو چې تاسو رقم شي نه خایيږي الله راغې نه پاکي او یا الله انی کنت من الظالمین اگر خلق چی ظالمان دی پزان زیادے کئی زم آگے کئی مواقعی من ہر انسان ہر وقت پزان زیادے کئی دا
الله مخالفت کرو دا اللہ شکریہ مونگ دا اللہ دا نعمتون قدر مونگ اونو قسم دے کمو بلکل دا اللہ دا نعمت قدر دا گوری بلکل مونگ نکو نمو دا رب العالمین شکریہ دا کر نمو دا رب العالمین دا نعمت سا قدر دا زمونگ پا دے خطا کی دا شین انقدر رزق اللہ را کئی بچی اللہ را کلی دی روزی اللہ را کلی دی عزت اللہ را کلی دی مونگ دا اللہ دا نعمت قدر چی پا غالا باندے ہو گردو زدریاب سہل پہ اللہ نو وجود کچشیو نو فوراً اللہ پاک فرمائی وانبتنا علیہ شجرت من یقتین دا کدو بوٹے پہ مونگ زرغون دا کدو بوٹے ابی زرغون شو او پانے پہ خورے پہ سورے اللہ ورکا او یو چیلے برات للا بلکہ اسے برات للا اگا اسے بوتا سپلگا غلانزگا پیرا نزدیکل او یونس علیہ السلام خلیتا بیگا اگا پی ور نزدیکل اگا برول اگی باندیگا دخوراک انتظام شروع شو چکلا برابر شو سرمن پخشو دیو سو دلے کرا ویفا قدو بوڑی اوچ دے اگا اسے نشتن دے پا جلا شو اللہ و تی بس دیکن جالے سر پر پاسو سو دا خطا لما یو صدا در کر لگون دے لیکن ما دا حکم انتظار دے ونکو بس پاسو بیا با آغا کلی تا دے کم کلی نکراو تے دے آغا قوم لبا بیا دے اس آغا قوم آغی سر رب العالمین سوک لگ نکی دے سنگا یا اللہ اس با قوم دے سنگ ورزن او دے اخبر لکوی اللہ تا خو نچی بین قوم تا خو ماوی دیو چھے تاسو باندے بس علوی خود پاس عذاب رازی عذاب پیران آگی دا آغا قوم خدا قانون دے چھے دروغ جن سالے غی وجل نو ما باندے باقی خام اگر دروغ جن گمان کے اگر چھے دروغ نو ملشتے بھی دا بس سکی گی نو سالے پلار یو شکون کے روان دے اگر تیواز کی شکون کے کا دے خوراش وی تا دا کم کلی وی دا نینوا وی خلقی سنگ دے خفای شوی شرط کے خوشحال دی وی خام یو وی خلقی خوشحال دی وی یو وی ولی خوشحال دی وی اگی خوڑے خوشحال دی اگی خپل دینم بدل کرے دی وی س دینے دی وی اگی خو مسلمانان شوی دی وی دا سی کارو کلو انہیں پیخو دی چیلے نمخ کرا کر وی پیخو نمخ چیلو گی نشتا ولی نشتا دی دولو چیلو کس تا پی وی دا منگا علاقہ قحط والی دا قحط دا دی علاقہ یو پیغمبر دا غنم یونس علیہ السلام دی خود پی جنی نا او اگر دی قوم تا دیر وی نصیتو قوم یو نمن نو آغا تلارو تختید نشتا اس اگر پیغمبر نشتا خلق ورپس گردشتا دی نو دا اللہ پی قحط روست دی نو دوم را قحط دی چی دا مونگ دا خوراک انتظام نشتا دا گڑی چیلو کی پی نشتا وی خوا اگر پیغمبر پس گردی یونس علیہ السلام پس وی او خودی پا خلا دیوست وی تلاو علیو چیلے دی مان چیلے را وستا خلان بانی ولی گوتی راخ کلی اگر پا غصاص سربم شو پی پکی را در وی دولا شمال پی وسکی وی دی خلق دا پیغمبر پسی ولی کرد اگر و تواقع بیان کسی یونس علیہ السلام تی رو تی دیکن او سلوی خود دی پورو شوی دی نو پاگی دا عذاب آثار را گلی دی سنگ جدو ورد دی اوریاز را لگ او دا سی اوریاز پیرا لگ چی اگر پورا تیارا جوڑا نو خلق ورا لیل دی خپل بادشاہ لا که تا خوبی که دا سلوی دروغ جن دی اگر چی سویلو اکو رشتیا شو دا اوریاز را لگ تیارا را لگ دا خو مونگ تا تکلیف دی پا مونگ بانی تاو را لگ اگر نیزا واقشتا و پاس بانی سو شو مند تردیو والی غرونو کی چکریو والی اورا غی وی ننا دا اوریاز دا عذاب نرخا دین باران کی یہ اوریاز بلم تیرہ شو اوریاز نورم رخ کتا شو او دوم را تیاری جوڑا کا جی پکور کے دن پرانار وز با انسان انسان نگی دا او مکہ دا عذاب اگر آثار پر رو شروع شو جی شروع شو بس خلق بادشاہ لورا لبیدا سکار دے کہ دیکھ نور دا محلت اس انتظار نشتا دا خو کدری روزی پیدا تیری گی دا مخونم واقعی زیلی گی بیا غوی دری روزی مخونم توری گی سرکی گی او بیا دری روزی بس سرک توری گی او بیا بازاب رازی نو دا خو لس روزی دی الا شابا بس تا خبر دروغ دو اگا صالح پا حق او بعد بادشاہ بیدا سکار دی چی بس واقعی دا خبر درست دا لر شو اگا اصالح گوری یونس علیہ السلام گوری شابی خالک اخوارک للا خو دا دریاب کشتی تا خطر ہے دا دریاب گیرے در زیدے دا کب گیرے در اکم دے پیدے نک چه پیدا نه که خلق بیا بادشاہ درا کوم چې خدای تبا کا ظالما سر الله ته ټول نه او مون غر کې ګوس بس کو یو کس هغه وزیر او خیار هغه داسه کار چې ما د یونس علی السلام نو ریدلی چې الله هر زشت او د هر چا فریاد ارده کې اوري
راځه چې یونس علیه السلام په خدای ایمان راوړو او کاغه نشته په هغه باندې ایمان راوړو او راځه چې الله ته وجاړو نو بس فورا ایمان راوړو چې یونس علیه السلام کوم الله مونږ ته یاد کړی دی په هغه زموږ ایمان دی او مونږ په دې ایمان دی چې یونس علیه السلام د الله پیغمبر دی او قوم ته ویښه به د کلونه بارته راوځي ټول د کلي نه بار راووتل څاروي م راوستل پخپله م راووتل بچی د میندو نه جدا کړل میندې د بچو نه جدا کړل څاروي د خپلو بچو نه جدا کړل نو میندې به بچو به میندو پسې چغې والې څارو به خپلو بچو پسې چغې والې بچو به هغې پسې چغې والې او جړا شروع شو او داسې جړا شروع شوه الله ته زاري شروع شوه جامع الله ته وشتل چې الله زمونږ په تا ایمان دی هغه الله باندې کوم یونس علیه السلام یاد دی او په هغه زمونږ پیغمبر دی لا اله الا الله او یونس ان یونس لرسول الله یونس علیہ السلام د الله رسول دی او چې اچھا غو والے فریادونه الله ته کنه الله تعالی ته عذاب لږ فلولا كانت قريه امنت فنفعها ایمانها الا قوم الله فرمای یو کلی باندې چې عذاب راغله دی نو هغه بیا ایمان راوړل دی نو ایمان او ته فائدہ نه رسول عذاب ته نه دی تل سوا د یونس علیہ السلام نه قوم باغی کی عذاب راغی و اللہ تے فریاد شروع کو چغی شروع کرے اللہ تے عذاب ملے او دا والے فرعون خم دا چغا والے امگا طالبان سوال کئی کرے اے فرعون خم کی دریاب کی پریوت نے چغی کرے آمن تو برب موسیٰ و حارون کہ دا موسیٰ و دا حارون پا رب زمائی مان ناغو خم توبہ ویستا قب بچ نشو او یونس علیہ السلام قوم توبہ ویستا بچ شو دارو کی فرق دے فرعون پا عذاب کے گیر شو نبیہ توبہ و بیسی نو هغه چې عذاب کې گیر شو او توبه وباسي نو توبه ولا فایده نه ورکوي او دوی لا په عذاب کې نه وګیر د عذاب هغه آثار په شروع وي پورا عذاب لا نه دی راغلی بس الله تعالی دې فورا هغه اوریزم لرې کړه هغه تاو هغه عذاب تکلیف لرې شو ولې توبه وایستل اوس هم دا مسله ده چې کلم تکلیف دې الله په مسلمان نه راولي خو که کلم تکلیف راغی مصیبت راغی عذاب راغی فورا رب العالمین ته رجوع کوه جلا کوي الله ته جلا په جلا الله دې خوشاله دا توبه طریقه ده فریادونه مکوه دا انسان الله ته کوي گلی شکوه الله ته مکوه رب العالمین ته فریاد شروع کوي او باران چې نه کیږي زموږ علما لیکي د کلي نه بارون الله ته وجاړي قحط الله او بارانو کې قحط به ختم شي دا رنګ دي ټول وتل جلا او فریاد او ګریوان او شرول او بچی مو استل خزم او استل رب العالمین ته غذاب ده یونس علیه السلام خود په دې نه نو خبر کړي توبه وستل اگر خوی اللہ ما تبیل وزاب براجے وزاب را نگے شکون کی وطا ٹوڑا قیسا ہو ورطاو چدا سے کارو کا چھے ورشا او ورطاو چدا سو کم پیغمبر پسی گرد یونس علیہ السلام پسی اگر دریا پکار بانے ناس وی تا غی یونس سے ویو وی گورا سنا چھے اگر نے او دا بادشاہ خدا قانون دے چھے در اوجن وجن ما با ملک ستا پا پیغمبر ایسے دلیل دے چلے تے واس کی ویدا چلے دان سر بول دا دا ما پا نبوت دے دا بتا لگوئی کی نو دا پیغمبر موجودی پیغمبر سر گھڑی چیلے او خیوانات ہم خبری کی چیلے دا دا غنونی ولا غوا گاو بادشاہ لے بوت دا او خوشا لدی بادشاہ سلام زیر میں در باندی ولی اگا یونس علیہ السلام ما پیدا کی کم زیر دی دا دریاب پغالا دی تا سر سے دلیل دی وی دا چیلے را کلی دی اگا چیلے تصدیق و کو گوئی او کچی واقعی یونس علیہ السلام پا ما لا سوالی دی وقت اللہ پیغمبر دی او دریاب پغالا ناست قرآن حکیم کے اللہ فرمائے فنجیناہ من الغم وکذلک ننجی المؤمنین فکشفنا ما به ما من در چا اگر تکلیف تے مم لرے غم تے مم لرے او چے مسلمان الا غسر مم دا چل کو عذاب پرا ول ابتلاء پرا ول مصیبت پرا ول او چے اللہ تے رجوع کی نہ مم کہ اگر مصیبت بیا در کو او قرآن حکیم کے اللہ بل دے کہ فرمائے چے دا غا اہل و یال مم غا واپس کو پتاو لگی دلال تک خزی تے پتاو لگی دلال خواد ما خواون کو جم دیرے خزی چانی ولی وا لگا گوند چپے والی وا او مخ کے دا دریا پغار باندی مچی ماران لگی وغی میان نیول فورا نی دا زوی مولا رو نیولی و دیم را نیول خزی مرا نیول ام دوالا محفوظو اگا بل زوی شر مخ نچا خلاص کرو ام محفوظو اللہ والا اگا خفل دوالا بچی موپس کرد خزم مترب العالمین واپس کرا وارسلنا ویلا مئتنا ویلا قرآن حکیم کے اللہ فرمائی جدرہ قوم سے پاس یو لک خلق اگر یو لک خلق سے پاس اولا رب العالمین تابیدار کرل اگر اللہ مسلمانان کرل پا دبان ایمان روڑو بیا دیو سر او سیدو بیا غی کرے وفات دیو خخم دی دیر دا عبرت خبر دا دی واقعی نمونتا معلوم نیک یو خدا
چې الله د حکم بتا بيداري کې دا بنه ودا کار ګران دی داسانه نه چې الله حکمي ګران والی ته یخنه ته ګرمه ته بنه ګوره لکه څنګه چې دا الله د حکم تابعداري کولا بس بچي هم تلاله او خدم تلاله دریاب یو لاله نه غدي الله د حکم بتا بيداري کې دا دې نه کدل چې قوم می وجني او یا می وي او یا تکلیف راځي دیم صبر بکې صبر یو که صبر او دریم داری چې هر ځای کې بتدا الله د حکم نه غاړه نه لکه معمولی یونس علیه السلام د الله د حکم انتظار وکړو کوم دی ته ورسه او سرورم دا چې هر وخت په تکلیف کې هم د الله یادې د کپ په ګیړه کې لګیا دی رب العالمین یادې تکلیف دوران کې بل وی الله یادې او بل هغه خبر دا چې کلم ته الله یادې په تکلیف کې نجات دا غا تکلیف نه دا غا مصیبت نه دا د رب العالمین په اختیار کې دی الله بدل نجات دا د عبرت خبره دی معلومه شو بلم دا معلومه کی من مسلمان بعد وقت ازمائش و امتحان باش خو اخیری انجام اخیری گرد و اخیری فتح بیا اللہ مسلمان لورکے دقا قوم او بل توبہ باندے اللہ دیر خوشا دی اس لئے توبہ و باسی لکھا دی قوم توبہ و استلا دا عذاب غاسار را غلیو اللہ ذو الجلال تیغا عذاب لرے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نا یو عیسائی بادشاہ چلے اگر تا پوسو خطے و تلو لے گا عیسائی بادشاہ عمر فاروق رضی اللہ عنہ وی دا سے قبر را تاو خواہ چی قبرم جم دے دے او پکی دن نا ملے دے غم جم دے دے قبرم مندے وی او پکی ملے مندے وی او بیا دا ملے دے قبر نا جم دے روزی ہوں حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ خط ابن عباس رضی اللہ عنہ تولے دے بکا نبی علیہ السلام دعا کرے حضرت ابن عباس تا چی اللہ تولا علم و حکمت ورکی وی یری او عیسائی بادشاہ را سوال کرے سو جواب بولے ورکی نو حضرت عباس رضی اللہ عنہ ورتا دا خط پشو لکل چی دا قبر او دا ملی ما تا معلوم دی دا ملی یونس علیہ السلام دی او قبر کی دن اگل آقا آقا کب دی نو قبرم جم دے دے کب او پا کدن نچے کم ملی دی یونس علیہ السلام ام جم دے دے او دوارا من دیم وی او بیا اگل قبر اگل ملی جم دی روم غردو نو دا دا رب العالمین دا لوی قدرت نخوام دا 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 منگا قیدر چا اللہ تعالی دا لوی طاقت او دا لوی قدرت مالک دی کلم چا تکلیف راشی پہ انسان باندی تلوی عبرت دینا معلومے گی نو منگ با تکلیف و مصیبت رخ کی چاہ تا رجوع کو اللہ زاری بکو تکلیف زیاد چھو جالا وطا بچی مو جالا وطا خزم مو جالا وطا ٹول وطا ہو جالا رب العالمین باغا تکلیف و مصیبت دفقی رفقی وی اللہ دی منگ دا ہر قسمہ مسائب و تکلیف النفا من کیو سائے دعا ہوتا یا اللہ کم مسلمان چنن پدا غا مصیبتونو کی او پدا غا عذابونو کی گرفتار دے یا اللہ اخر مصیبتونو دا عذابونو نے محفوظ کی یا اللہ طول مسلمان اتفاق و اتحاد نصیب کی یا اللہ گناہوں نے مسلمانوں میں آجی خان مولانا بجلی گر سے بیمار دی دی وی بشیر جان دعا وطو کہ اللہ والا شفا ورکے سمرا علماء نیکان صالحین جنا جو رضی اللہ تم لے شفا ورکے دمون گا استاذ فکورن کی جکم مریضان دی اللہ طول لے شفا ورکے اللہ کا سو قرضارانی دا قرضوں نے اخلاص کی اللہ کا چاہتا دشمنے طرف گنے جوڑی تی والا پروغ بدن اللہ کا سو تنگ دست سید دا حلال اور دخ نصیب یا اللہ دا ہر قسم آفتوننا مصیبتون تکلیفوننا غمونم اللہ محفوظ ساتھ اواخر وقت ما الله بقول ذاكر من السبيل لا اله الا الله محمد رسول الله